زه په واد بچا زمنګ ټاپک چنن دی هغه په آی او ټی باندې تدین مخ کې چې من کوم ټاپک وو پریویسلی هغه وو فور مین ټایپس اف کلاود کمپیوټینګ ورچوالایزیشن کم وو او بیا تاسو خو ما خیر ډیسکریپشن درکو هغه ډیر زیات په های لیول باندې پوه شوي خو خپل سټڈی بس نور اوکي یا څه کوېشن بیا موږ ته وای و زمنګ چې دا ټاپک ته دا په آی او ټی دی نیکس پین شان لا منګه ګورو چې دی پیرل ایډنټیټی د لارشیا دی خو دا ګورو کنه کوم چې ته ځم نو آی او ټی انټرنیټ اف ثینګز انټرنیټ اف ثینګز څه شی دی ثینګز هر هغه شی ته وایي چې هغه وس فور ایگزامپل د انسان دی دا هغه په زړه کې چې پیس میکر لګیدلای کنه زړه خواته یا لګولای ډاکټر کی پیس میکر تاسو ک څوک نه پیژنئ چې پیس میکر څه شی دی پیس میکر د سی یو ډیوایس دی چې هغه دلته په دی ویسټ کنټریز کې ډیر لګی کېدې شي پاکستان کې هم یو یا په افغانستان او ځینې کم کېدې شي خو دا د هغه لپاره لګی چې کله هم ورې خدا شي لا کوم چې یو کس ته زړه مسلې او هغه ته هارت اٹیک یا سټروک کیږي نو دا پیس میکر چې دا یو قسم هغه بلډ چې دا هغه فلوکي او هغه زړه باندې د ریفرشر راولین هغه کله چې سی پی آر وینه هغه تا هغه ټایپ سی پی آر غونډه کیول او کې یو پلس هغه مین بل یو ډیټا چې کومه دا هغه زړه ته چې د کس ته سټروک وشي نو هغه ډیټا ډایرک لاړ شي د دا هغه میډیکل پروفایل ته او ډاکټر چې دی هغه الرټ شي نو هغه په ترو باندې وته امبولانس یې هم لګي نو دغه ته ویل کېږي چې نو هیومن هم په تینګ کې راځي او یا د ډیوایس چې دی دا هم تینګ شو تاسو به وسوي چې اره دا انټرنیټ اف ثینګز مطلب دا دی چې دا ولې دومره خلک استعمالوي انټرنیټ اف ثینګز دومره سیوا شوی دی نن سبا چې هر یو شی هغه ته مونږ ویل کېږي سمارټ د ټول نمخ کې خو اوس په وای چې سمارټ فون هم چې هغه انټرنیټ اف ثینګز دی او نن سبا په سمارټ فونز کې مونږ انسټنٹ میسج کوم دی میسجونه به کوم کو یا به په انټرنیټ په ثرو باندې میسجونه دی واتس اپ شو یا اسکایپ شو یا بل څه شو ویډیو کال شو وایب شو یا دسی اذرز میوزیک ته چې مونږ په لایو ګورو یا دسی ویډیو دا کې دشي دا ویډیو چې اوس ریکارډ کوم تاسو هم لایو ګوري مخکې که خیال وکړو دا زبیا کمپیوټر په کور کې پروت دا غټه ډبل یوري هغه به تاسو شو ته ولم نشو دومره درن مو اوس خو بس یو کمپیوټر سلفون نه او با سلفون کې هر شی تاسو ته موجود دی هغه سلفون په ترو باندې تاسو بیا مطلب دا دی چې پرنټینګ هم کولای شي که تاسو په کور کې پرنټر یې او هغه کنیکټ شوی سلفون سره کنیکټ کین هغه کیږي تاسو په کې ویډیو کولای شي یا د بل دسی ویډیو چې دی هغه کنیکټ کولای شو زما دا پریزنټیشن چې دی د خپل سلفون سره کنیکټ کولای شم او د ځکه کوم د رقیق رقیق د ځ خپل موبایل ګیم کولای شم نو وس نن سبا زمنګ آی او ټی کی چې دی د آی او ټی دومره بینیفیټس خلکو ته راوستې دي چې هر یو شی چې دی هغه خلکو ته په جب کې خو دی دي ته هر یو شی نالې چې دی هغه په جب کې شو مونږ ته مخ کې فار ایگزامپل وس پکې نن سبا چې کوم واشن مشین خرسيږي اې دی مخکې به تاسو به واشن مشین ته ناس وای او جامې به وینځلې او هغه به تاسو ګینټه دوه خراب کړه تاسو به هغه بوک په یو کتوري او یا اکثر به بورینګ بوک په هغه به یو کتل لانډری به وکول آیا په کور کې به هغه ټول په مخه بتلل کتل به چې یار د اواز به کله کې هغه ټلې به کول چې مطلب دا راشي لانډری ډن شي دا هغه ټایم تلې دی وس چې دی نو وس خه ډایرکټ انټرنیټ سره کنیکټ دی چې لانډری ډن کیږي تاسو خه باغې د ډیجیټل ټایم باندې خې چې لانډری په دومره ټایم کې به بند واشن مشين چې دی په دومره ټایم کې بند شي او د دې وب چې دی ګرمي دی یخ دی هر شی تاسو خپل موبایل نه کولای شي نو هر شی به جب کېدن سبا شو غون کمپیوټر چې دی هغه جب تراغله دی د دې بوس مونږ به ورسې ترټ سوې خو سلن سات بینیفیټس باندې فوکس کوو نو یاره خو ګاړی چې دی وس فار ایگزامپل په ګاړی کې وس مونږ سکو دا ګاړی کې دنده چې لګیدلی دا غي سپیډ الرټ مونږ ته راځي په موبایل کې چې مونږ د دې کنفیګریشن وو خو دا غي جیو فینسینګ چې کوم دی کم مطلب جیو فینسینګ هغه ته یو زیاده دا غي تاسو یو پیرامیټر ورچولې د دې ځنه سیوا اخوا ځی نه زی دي خو نو یو لوکیشن تاسو ورکه دی لوکیشن نه یو کلی نه بل کلی د زینو تاسو ته بډاری کوی چې بارډر کراس کوی دی ګاړی دی یو کلی نه ایک کلی ان کلی بیت لاړو مینټیننس الرجی کله ګاړی کې یا اویل چینج څه پکاري کې دا ټول تاسو په موبایل کې کې ټمپریچر الرټ اته کې یا د اګنیشن الرجی کوم دی انجن جی کوم دی کنه او یا ایډل الرټ چې کوم دی یا ګاړی په ځای ولال دی یا سیشو او په کم ځای کې دی
مطلب لکه د ګاړي دنیا شي یا د لایټونو لایټس یا کار نه کوي نو موستلی ا لاټ اف انفورمیشن چې کوم دی هغه تاسو ته موبایل ته ډایرکټ راتلی شي. دغه شان دی د فریج شو اوس په فریج کې بل یو دیسی راوته دی چې هغه زما خل سیمسنګ والا دی چې هغه دنه تاسو چې په شاپینګ ته لاړ شئ نو تاسو یار شوي چې یار اوس زموږ سره ملک وو که نه وو او یار زموږ سره د پلانکې شی وو په کور کې یو که نه وو او بیا ستاسو اوس کور ته خو راتلی نه شئ یا تاسو اکسټرا نه شئ اخیستی ځکه چې اکثر اکسټرا تاسو واورئ د هغې اکسپایرشن ډیټ چې دی هغه ون ویک وي او ستاسو سره آلرډي یو پروت دی نو دوه چې دي بیا خرابیږي نو د هغې تورو ته لاسه دلته یو کیمرا به کې هم د نا کیمرا چې تاسو وایئ نو هغه تاسو سکرین شاټ در ولېږي ښه باقاعده دننه د فریجو او هغه تاسو موبایل ته لاړ شي تاسو ته پته ولګي چې په فریج کې څه دي او څه نشتي. Radio show da bas zay bas ye was zamang adal the medical wearable chidi the wearable aghi yu shay da chaga pa las pan ta so aguste shay matlab da las pan de wear kawala shay pa di ke dan na ta so ta da heart condition na zi sa mobile na ta so ya matlab exercise koi da aghi tola data pa aghi ki ya di si nor di si information pacemaker chidi da aghi information ta sara zi no dear shay privacy information chidi da tol ra gondi gi yu mobile ta au da mobile connect shay da har yu sanaka khiyal yu kare da tol yu سره کنیکټ دي سي کیم رشوا ټایم شو ایروپلین شو ایروپلین چې دینا ایروپلین چې دینا هغه خبا قاعده د هغه انجن کې لګیدلې دي دا سنسر هغه خبا قاعده هر یو ډیوایس هر یو پارت چې کوم دی هغه خبا قاعده الرټس او سنسر چې دی هغه لګي او کوم پایلټ چې دی یا انجنیر چې دی هغه د پته لګي ویب کیم شو یا کیم شو مطلب دا چې د بیبی کیم شو کنه اوس نن سبا په کور کې کنیکټ کړل انټرنیټ اپ ټینګ د انټرنیټ سره کنیکټ شي بس هر ځیته ځای غیر نه اکسس کیږي کمپیوټر نن سبا مار ځنه اکسس کیږي ار ډی سی جو تور راځي کنه ریموټ کنټرول اند اکسپ چې کیم ریش وی یا جوسر شو یو ویډیو خو یو نیم تاسو چې تاسو هر څه دلته یې وځ دا ټول راځي په انټرنیټ اپ ټینګس کې هر هغه شی چې هغه یو جاین انټرنیټ سره کنیکټ شوی دی هر ثینګز چې هغه د انټرنیټ سره کنیکټ شوی دی هغه ته ویل کیږي انټرنیټ اف ثینګز سمارټ ثینګز یو داکس وای سمارټ ثینګ سمارټ فون سمارټ کار سمارټ ثینګ هر شی چې سمارټ شي په مخه راځي دا مطلب دی د انټرنیټ سره یا د بل سره ترو باندې دی کنیکټ شوی دی او دا ډیوایس چې دی د بل سره کمیونیکیشن کوي یو ډیوایس ا شو ډیوایس 2 سره کمیونیکیشن کوي په څه طریقه باندې کوي یا بلوټوث باندې کوي یا زیګ بی باندې کوي یا زی ډبلیو باندې کوي یا بوس په غوړې ګپ شپ ولاګو په هر ترو باندې کوي نو اوس ورې هغه د مخکې ترش څه چیزو هغه د بلار شو بلوټوث دیتا سو به پیج نه ښه چې بلوټوث څه شي دی یا زی ویو دی زی ویو دا ډیر په هوم اتوميشن کې استعمال کیږي یا د هوم هیټر ایشو یا هوم کې دن نو سیستم دی ته وبس سره کمیونیکیشن کوي کنیکټیویټي یا تاسو سره ریموټ کنټرول سیستم دی زیګ بی چې دی لاندې کنا دا په ریموټ ګاړې نه اگر تاسو اکثر سٹارټ کوئ دا پاګه کې استعمال کیږي یا په کې زی ویو استعمال کیږي ډیپند چې کمپنی په کم یو کې استعمال کوي خو موستلی دا انډستریال سیټینګز چې کمی په انډستریال کې مطلب دا کس چې دی دا د شي د سره هغه باقی د ټابلیټ یا ټابلیټ په ترو باندې دا وایرلس کنیکشن یې کوي او ټرن اپ کوي ټرن ډاون کوي ان دا زیګ بی ټایپ ټیکنالوژي چې دا یوز کوي نو دا به خیر بده باندې بیا په فیوچر کې نور بس وکړو خو اسی تاسو به خپل ریسرچ وکړي او کس کوېشن بیا ماته وایي نو بلوټوث ته زیګ زی ویو دی او زیګ بی دا او نور هم د سړي دی چې هغه په ترو باندې دا زنګ ډیلی لایف کې موږ استعمالو او موږ دا هغه په دنيشتي چې دا سړي ریموټ ګاډي کې موستلی زیګ بی او زیډ زی ډبلیو او اوس پکې نور هم راوتی ځای به کې استعمالږي وسو داش وی انټرنیټ اف ثینګز دا ولې دې سي نقصان لري ارګنایزیشن ته ولې د دې دا نقصان لري خو پیدې هم لري فار ایگزامپل وس یو فارمینګ کمپنی دا فارم دی په فارم کې دلته په یو ایس کې یا په نور ملکونو کې خب قاعده د دی غوا چې دا اغه ته یا د غواګانی چې دی یا د سی بفلو شو یا وات ایور کنه کاو بفلوز وات ایور یو کال اغه ته خب قاعده چپس لګولې دي او دومره سمارټ چپس دي چې اغه د ته پته لګي چې په یو سټیم دی او په یو سټیم اوس دا غوا موږ نه راکې او یا دا غوا مړه شي دا او کوګي دا په کم ځای کې وس ولاړه دا بهر سمره و دنه سمره دنه دا غو کم ډیټا چې دا غو تر ازي دا غي په تر باندې ته پته لګي دا یو د کاو فارم شو وس دا بل اګریکلچر فارم شي کم دی خو باقاعده دی ډیوایس لګولې په ځمکه کې دنه چې هیومیډیټي سمره دا دنه ګرمي سمره دا او
اوبه سمره ده دی له اوبه پکار ده کنه ده او دی خو نن سبا خو کلک ماشاءالله انسانان چې ډیر مخ کې تللی دي نو موږ ته خو ډیر زیات ریسرچ نن سبا پته ده او موږ ریسرچ کوو او ډیر ډیر خلک ته به کې چې هغه خپل ټایم خرابې او دا ریسرچ کې خرابې نو زموږ لپاره ده پیدې لپاره هغه ریسرچ چې دی راو باسي پوه شوې نو هغه ریسرچ چې دی نو هغه موږ کوو او د هغه په ترو باندې موږ ته هر یو شی پته لګي هغه د بوټي شو هغه په انسان کې د باډي پارت شو هغه هر شی شو کنه ایون نیچر چې دی هغه موږ ته سلولي وس موږ ته پته لګي او دا خو یو د خدای پاک قدرت وو پوه شوې انسان له دا دماغ ورکړی دی او په دې دماغ په ترو باندې موږ ته وس رو د دې پته لګي او استعمالو انټرنیټ اف ثینګس پوه شوې د زموږ سره دا انټرنیټ اف ثینګس چې دا زموږ سره یو قسم هیلپ کوي چې انډرستانډینګ پیدا شي د دې دواړو د نیچر او د هیومن په مډل کې دا که شته دا انډستریال چې دي پیسې په دې باندې بچ کړي پوه شوې نو د ډېری پیسې د انټرنیټ سره ډېر پیدا راولي ارګنایزیشن ته خو ور سره ته پیدا ډېر نقصان هم راځي دا ټول کته سو سو کور هل دا ټول یو سره کنیکټډ دي پوه شوې نو دا ټول وست ان دس د آی ټی انفراستراکچر چې د ارګنایزیشن کې هغه ټول یو ته کنیکټ شوی دی ته یو بل سره کنیکټ را کنیکټ دی پوه شوې نو که په منځ کې موږ انټي وایرس انسټال کو نو هغه انټي وایرس چې دی هغه موږ کوس بیا دلته ډریل موږ کنیکټ کو کنفیګر کو ک لایټ کنفیګر کو او ک پرنټر دی کار سره هغه موږ وایټ لیست اورولو هغه ته موږ وایو هغه انټي وایرس چې نه دا کم ډیوایس چې دی دا ګډ دی او دا به نه بلاکه وس اے پی ٹی چې کوم دی ایڈوانس سپریډ ریزیسټنس تھریټ چې کوم دی تاسو به ولا کې ما ویلي په تھریټ په تھریټ کې تاسو کې شي ویډیو کتلی کنه پلیز وګورئ نو هغه کې وس کا سټیټ سپانسر چې دی هغه ان انډستریال ته اکسس کوي نو هغه به یو دسی یو کار کوي چې هغه به بګز ګوري او یا دسی یو قسم والنیبلټی به ګوري او میجارټی ټایم په انټرنیټ سب ثینک کې چې دی نو منګه هر یو شی په رش باندې کو دا غي کنفیګریشن چې دی هغه منګه صحیح نه کو او یا دا غي کنفیګریشن ډیر سی لغ نه سکیور نه خو بس تا آسان دیاره پر منګه خپل انټرنیټ د آی ټی انفراستراکچر سره چې دی هغه جنگول دی په هغه کې دی چې دیس ډیوایس مون کنفیګر کړی چې هغه جیل بریک دی جیل بریک هغه یو ډیوایس ته وایي چې دا هغه نور اپډیټس نه راځي هغه مون ډیسکنیکټ کړی دی دا اپډیټ سیستم سره پوه شو نو دا ټول کم یو دا ته مالیشس یو الټرنیټیو وې دی چې ارګنایزیشن نتورک ته اکسس وکړي او یو بګ کو شو هغه دا ټوټل کم ڈیوائس چې کنیکٹڈ دی آئی پی آئی ٹی انفراسٹرکچر سره ود ان ارګنایزیشن دا ټول افیکټ کوي پوه شوې او که یو ته یو رینسم ویئر ون نوته او هغه یو خرابې بلم خرابول شي او ورم چې دی ورم دیس یو مالیشس کوډ دی چې یو ته ونه ځبه مخ ریپلیکیټ کیږي او رواني نور نور ته رواني په مخ باندې د کورونا وایرس په شان دی چې یو ته ځي بلته ځي ویل رواني نو دغه شان ته دا یو داون سایډ دی په ارګنایزیشن کې ایز ا مینیجر ستاسو به دا سوچ کوي چې یار موږ خدا انټرنیټ اف ثینګز راولو ته دی په دې سمره دی او د دې نقصان سمره دی او دا په کم یو اکسپټ بل یوز کې دا موږ ور واچو چې د دې نقصان چې دی دا د دې نقصان ونه راسي یو ارګنایزیشن ته چې هغه زموږ ټول ارګنایزیشن چې دی دا غي اویلیبلټی ختم کړي یا د دې انفارمیشن دی چې دا غي انټیګریټی خراب کړي یا د دې انفارمیشن دی چې هغه کانفیډنشل دی او هغه ډیسکلوز کړي پوه شوې سی آی اے نو هغه دا درې ورډ چې دی دا خبا قاعده تاسو په ایز ا مینیجر دا به خط دی به ریسک انالیسس کوي ریسک اسسمنت پای کوي کم هر هغه آی او ټی ډیوایس چې تاسو را دننه کوي ما هم په ډیرو ارګنایزیشن کې کار کړی دی زما مینلی زو چې ما تا آی او ټی اگینست یم عمر لږ چې ام آی او ټی ډیوایس یې زما نه خو کانفیډنس زما کې نه پوه شوې ځکه چې هغه به موږ دوه سټرس راولي آی او ټی ډیوایس چې دی و ځینې خلک ته هغه وای په ایگزیکټیو افیس کې وای موږ ته وای سمارټ ټی وی ولا کو چې موږ به انټرنیټ روکو ګورو یا بل څه چې سلینګ ټی وی د چاغه پی ګورو نو پرابلم خو که سبا ورځې مطلب دا رې کا هغه شی په دې کمپیوټر سو د ټي وی کې وس سو ولنربلټی رااله هغه ولنربلټی چې دا هغه وس اي پي ټي یا د سی او سوک مالیشس نور سو کریمینل دی سایبر کریمینل دی هغه اکسس وکړ ستاسو ټي وی ته او ستاسو ټي وی چې دا وس کنیکټډ نتورک سره او دا نتورک چې زمونږ ټول کمپرمایز شي او زمونږ اویلیبلټی انټیګریټی او کانفیډنشیالټی چې دا چې هغه افیکټ شي دا غیر لپاره موږ ریسک اسسمنت کوو ریسک انالیسس کوو او ریسک ريجستر چې کوم دی هر ارګنایزیشن چې دی هغه به خبره قاعده ایوري organization must have risk register matlab
چې هر ارګنایزیشن چې دا غو سره خه باقاعده دا پکار ده چې ریسک ريجستر وسره یې باغی کې خه باقاعده لیکلی چې دا پلان کې شی مونږ اکسپټ کړی دی او د دې دا ریسک دی او ساين یې پی کړی. ریالټي ډیر شی ارګنایزیشن چې دی هغه نه کوي ولې چې ساين کول چې دی هغه ډیر زیات غټ یو ریسپانسیبিলিټی ده. هغه هر څوک ته زه په خپل هم ساين نشم کولای زه غواړم هغه لږ کې نه یم چې ساين پیو کوم خو کپ د دې ورځ رااله چې مطلب زه یو دسی منیجر شم یو غټ منیجر یم او زمانه دي ساين غواړي اگزیکټیو ترو باندې نو هغه ته هم بیا ریسک اسسمنت پکو هغه لپاره بیا مونږ چې دینو بزنس امپیکټ انالیسس دی ریسک اسسمنټس دی او نو ډیر اسسمنټس دی د ډیوایس وینډر سکیورټی اسسمنټس دی دا غي آی او ټی کم انډیویډوال آی او ټی ډیوایس کم دا غي ریسک اسسمنټس دی یا دا غو چې د چانل راځي دا کمپنۍ سره دا غو کم ریسک اسسمنټس دی غو کم کمپلاینس سره دی یا زموږ د ارګنایزیشن چې د دې سنمونه ارګنایزیشن مطلب سنمونه ډیټا سره موږ ډیلینګ کوو چې هغه زمونږه ارګنایزیشن کمپرومایز شي او موږ ته نقصان بوزي وشي نو دا ټول بیا په اسسمنټس کې کیږي. دا زمونږ سره او آی او ټی زه امید کوم چې تاسو پوه شوئ چې دا آی او ټی و څه شي او آی او ټی د څه شي. آی او ټی چې دا هغه ډیر زیات بومینګ دی روان دی په مخ باندې هر شی وس نن سبا زمونږ انټرنیټ دخیږي زما په خپل باندې ډیر خوښ دی آی او ټی ډیوایسز خو ایز ا پرایویسي زو آی ډونټ نو آی ډونټ لایک اٹ پوه شوې د زماره شه ډیوایسز د سیدي چې هغه زو کوشش دا کوم د ما سره سمارټ ډیوایسز دومره نه ای او ټي وی چې دی جو هغه خو نو یستاز نو چوایس تنه سبا او کمپیوټر او سیل فون او نور زما پرنټر چې کمی دی هغه کې خبره قاعده وای فای سره کنیکټ کیږي یا د بلوټوث سره خو زو هغه چې دی اما ډیسیبل کړی دی زی یو ډایرکټ په کیبل باندې کومه نو ډيري دیس ډاون سايد دا غېدا دي چې کاسو کوغړی نو تاسو په دې کې مایکروفون زی یا په تاسو مایکروفون یا ویب کیمز چې کوم دی هغه د خبا غېدا اکسس کولای شي او تاسو کوم پرایوسی چې دا اغل لوټ کولای شي نو دا خیر مونږه سی یو ټچ بیسونه کې وکړو ان شاء الله کو فیوچر کې دا کلاس مو ختم کوو هغه نه بعد بیا مونږه آی او ټی ته نو زه آی او ټی چې دی خو یو غټ دریاب دی پوه شوې هغه بیا ګورو چې آی او ټی باندې مونږ کلاسونه اغستې شو او هغه سیشن باندې باندې بیا ډیټیل کلاسونه او لیکچرز وکړو ان شاء الله او بیا فیوچر کې به هم کوشش کوو سمره پوری زی سمره پوری زمونږ سره فالوور راځي سمره پوری زمونږ سره خلک راځي چې هغه انټرېستډ دي پوه شوې دا غو په انټرېست په ترو باندې بیا ان شاء الله د سیو سیستم رخ کو چې تاسو ته به اسانه شي فیوچر کې